د ورو سوال کړی دی چې یو کس اوده دی او د منزه و ختمیږي نو دې بر پسول لازمی کې دی بیماری. الجواب د منزه مسله اهم مسله ده او دا خود اسلام رکن دی او پاسمانونو کې فرش شوی دی او اخرنه وصیت چې رسول سم کړی دنیا نه تو غم دقه امام ابن ماجه او امام احمد دا حدیث راوړي چې رسول سم د زن کدن کې دا خبره کړې چې الصلات الصلات منځ او منځ نه پاتې نشي. یو روایت کې دې سره چې د رسول سم د اواز د سایبر تلک کنه وته تینو دی اواز دې سره قرار شروع کو د په دې خبره سو پویدوم نو خدای وی الصلات الصلات نو چې کله ستا خو کې یو کس او دی تبه پاسې پتہ لازم دی چې تبه پاسې اوس دینه بعد کې دی نه پاسې یو جز بیماری ما یا قصدن عمدن پریوتو نو دغه حساب به ورسره څوک کوي هغه به ورسره الله کوي او ستا غاړه ازادي شو. دا نه چې یو کس ویني چې بیمار بیماری حالت کې لمونځ پرېښودی شتي څه نشته که په ولاړې نشي کولی په ناستې کوي په ناستې نشي کوي په ملاستې کوي څه نه څه طریقه خو شتي که نه نو ته به خپله غاړه ازادي کوي دې کس ته به د مانځه ووایې چې نه یې کوي مخکې هغه عذر شتي نشتي څه خبره ده هغه به ورسره الله دغه حساب کتاب کوي والله أعلم.